اسلامي امارات د روسیې د دفاع وزیر د وروستیو څرګندونو په غبرګون کې وایي د دامګړۍ افغانستان امن او امان دی. د اسلامي امارات وند د روسیې د دفاع وزیر د څرګندونو په رادولو سره زیاتوي چې نور هیوادونه باید د افغانستان له خاورې ویره ونه لري، ځکه له افغان خاورې به هیڅ هیواد ته څه ګواښ پېښ نه شي. تر دې مخکې د روسیې دفاع وزیر ادعا کړې چې افغانستان د منځنۍ اسیا د بې ثباتۍ اصلي سرچینه ده. اسلامی امارات دی روسیې دفاع وزیر دی وروستۍ څرګندونو په غبرګون کې وایي چې په افغانستان کې امنیت او ټکاو شته او په هیواد کې د ترهګرو ډلو د حضور په تړاو د ځینو هیوادونو ادعاوې حقیقت نه لري. د اسلامي امارات د ویان په وینا سرپرست حکومت د سیمې له هیوادونو سره ښې اړیکې غواړي او له هیوادونو هم غواړي چې له دغه راز ادعاوو ډډه وکړي. ما یې ادعاوو دوست نمیدانیم. آن ناله به هیچ جهت تهدید نیست. امارت اسلامی افغانستان وعده داره که به هیچ کشوری افغانستان را نمیگذاره که مورد استفاده علیه کدام کشور قرار بگیره و هیچ گروه خودسر و یا گروه بیرونی در افغانستان وجود نداره که همچون تهدید حس شود. تر دې وړاندې د قزاقستان په پلازمینه الماتا کې د ټولیز امنیت د سازمان د دفاع وزیرانو د شورا په غونډه کې د روسیې دفاع وزیر ادعا کړې وه چې افغانستان د منځنۍ اسیا د بې ثباتۍ اصلي سرچینه ده او دغه راز یې د روسیې د پولو د امنیت د پیاوړتیا غوښتنه کړې وه. د افغانستان وضعیت د منځنۍ اسیا په سیمه کې د بې ثباتۍ اصلي سرچینه ده. ډیری افراطي ډلې هلته ځای پر ځای شوي او په ګاونډیو هیوادونو کې د خپلو افکارو د ترویج لپاره هڅې زیاتې کړي دي. په بهر کې د بانډونو او ترهګرۍ د پراختیا خطر هم د زیاتېدو په حال کې دی. د روسیې ټاس خبري آژانس هم د افغانستان لپاره د دغه هیواد د ځانګړي استازي سمیر کابلوف له خولې ویلي چې د افغانستان هر ډول تجزیه به پر ټولې سیمې منفي اغیز وکړي. نوموړي د خپلو خبرو په یوه برخه کې زیاته کړې چې پر افغانستان د سرپرست حکومت پریکنده کنټرول مهم دی. امارت اسلامي افغانستان باید در مورد نگرانی های کشورها باید پاسخگو باشد. روسیه میخواد به کشورهای منطقه و نمود بسازه که امریکا یا غرب در قبال ازی است که این منطقه را یا آسیا را نارام بسازه. یک نوع گوشزد است و نشانه گرفتن حریفای بزرگ استخباراتیشان است. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې د یو شمېر هیوادونو جګپوړي چارواکي د افغانستان له خاورې د خپلو هیوادونو پر ضد د کار اخیستو په تړاو اندېښمن دي، خو اسلامي امارت دغه اندېښنې بې بنسټه بولي او زیاتوي چې هېڅکله به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان له خاورې د نورو هیوادونو پر ضد کار واخیستل شي. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره درانه میلمانه د سکایپ پر کرښې وصل سوي دي. هر یو ښاغلی استاد معروفیالله تر څنګ یې په درېیمه سټوډیو کې د پانتون استاد ښاغلی اسلام دانشمال موږ سره وصل دي. درنو میلمنو ستړم چې په خیر راغلی بحث ته. دانشمال صاحب، بحث له تاسو پیلوم چې روسیه د افغانستان په تړاو باندې په یو دریز هېڅکله نه ده پاتې سوې. تازه بیا د روسیې د دفاع وزیر ویلي دي چې د منځنۍ اسیا د بې ثباتۍ کچې اصلي لامل افغانستان او سرچینه افغانستان دی. دغسې یو وضعیت کې چې تر دې دمخه هم روسیې ځینې څرګندونې درلودلې دي، بیا په خپل دریز نه پاتې کېدو د روسیې د کومو کړنو او د څه پیغامونو دلالت کولی شي؟ سلام تاسو ته او د تلویزیون ټولو لیدونکو ته. دا موږ په بېلابېلو رسنیو کې په دې باندې بحث کړی ده چې ولې د سیمې هیوادونو یوه ورځ یو ډول نظر وړاندې کېږي، بله ورځ بل ډول نظر وړاندې کېږي. د افغانستان په مورد ضد او نقیص څرګندونې ولې ترسره کېږي؟ په دې باندې زیات لاملونه دلته موجود دي چې هغه په موږ پورې تعلق ساتي چې څنګه دغه لاملونه پیدا کولی شو، او یا هم په بهرني سیاست کې چې کومې معماګانې موجودې دي د هغو معماګانو له منځه تلل ضرور دي، او ټولو ته دغه تعهد ورکول پکار دي چې افغانستان په حقیقي معنا سره هغوی پوهېدل پکار دي چې افغانستان سیمې کې یو هیواد ته هم خطر نشي پېښولی، بلکې نړۍ او زبرځواک هیوادونه دي چې په دې سیمه کې ترهګري روزي، او دغه کوچني هیوادونه او همدارنګه نوفا دولتونه د هغوی په واسطه سره تهدیدوي. نو د روسیې نظریات چې دي، موږ په تیرو ورځو کې شاهدان یو چې د څو رقم ته نظریات د روسیې د سیاستمدارانو ولسمشر او د هغوی د دفاع وزیر د خارجه وزیر له لورې بېلابېل نظریات څرګندېږي. لکه څو ورځې مخکې موږ ولیدل چې دوی وویل چې ممکنه ده چې
د افغانستان له اسلامي امارات سره تعامل وشي، هیله څرګنده کړه چې له تور لیست نه ووځي. هغه وخت هم موږ همدې باندې خبره وکړه چې دا څه معنا لري، هیله څرګنده کړه او ممکنه ده ولې که دوی روابطو ته ضرورت لري او که دوی غواړي چې افغانستان په دې سیمه کې یو صحیح هیواد په توګه مطرح شي، نو ولې اساسا دوی مخامخ راځي نه او زموږ سره تعامل نه کوي، زموږ سره رابط ولې نه کوي؟ خو مسئله د دې تر شا د دوی د ګټو ده، دغه هیوادونه خپلې ګټې په پام کې نیسي او د خپلو ګټو په خاطر او په نورې نړۍ باندې د فشار د راوړلو په خاطر سره دوی دا ډول څرګندونې کوي. دا یو سرنګومه حالت رامنځته کوي، دا نه د روسیې په خیر تمامېدلی شي او نه له موږ سره بیا د دوی ملګرتیا دوامداره کیدلی شي، بلکې په کار دا دی چې د ښه روابطو د همسایګیرۍ په اساس سره دوی موږ سره مخ ته ولاړ شي او د دا ډول څرګندونو نه خودداري وکړي. هو، د افغانستان اسلامي امارت دولت ته دا ورتر غاړې دی چې دوی په خپل بهرني سیاست کې چې د تعادل تر عنوان لاندې وړاندې کړی ده، نو په دې کې باید دوی پوره تجدید وکړي او وګوري چې کومې معماګانې دې هیوادونو ته موجودې دي چې داسې ضد او نقیص څرګندونې کوي. نو په دې باندې پکار دا دی چې د اسلامي امارت دولت بهرنۍ پالیسۍ بیرته تحقیق کی، په هغه باندې کار وکړي تر څو دا معماګانې حل شي. که حل نه شي، د روسیې په شکل سره به چین، ایران او همدارنګه امریکا خو ګورو چې هغه واپشاري کوي، ډول ډول نظریات وړاندې کوي، بېلابېل نهادونو په اساس سره خپله واپشاري جاري ساتي. مننه دارشمل صاحب. ویال صاحب، امریکا البته نه پر امریکا باندې به هم بحث ولو چې دا بیا روسي سیستم لپاره رقابتونو کې پاتې سوې ده. بله مسله چې روسیې په کراتو د افغانستان په تړاو باندې په خپل دریځونو کې بدلون راوستی دی، که وګرځېږو د روسیې موخو باندې وغږېږو، روسیې رښتیا هم دلته په افغانستان کې اسلامي امارت سره د کومو اهدافو د کومو موخو د لټولو په لټه کې پاتې سوې ده چې د بېلابېلو دریځونو په غوره کولو سره غواړي چې خپل دغه اهدافو ته ځان ورسوي؟ بی بی تاسو ته او درنو کارکونکو ته، ستاسو درون ملمه دانشمند صاحب ته او د افغانستان ملت ته او افغانستان ته سلام. بی بی، د افغانستان شرایط، د ګاونډیو شرایط او د نړیوالو شرایط د زمان په تیریدو سره تغییرات او تحولات منځ ته راولي. اجازه راکړئ زه د روسانو هغه ستراتیژي چې دا ولې تغییر کوي او د روسانو ستراتیژي په افغانستان کې څه ده، په سیمه کې څه ده او په نړۍ کې څه ده، زه به یې په ټولو خبرې نه کوم ځکه چې دا ډېر علمي اکاډمیک بحث ده. زه د افغانستان په تړاو باندې او په سیمه ییزه مسله باندې او د رقابت په هنداره کې ډېر لنډ تاسو ته وایم چې روسان وخت په وخت د سیمې دپاره نه یوازې روسان، ټول زبرواکونه ستراتیژیک اهداف او سرچینې ټاکي. بله. او دا اهداف ټاکل دایمي نه وي، دا لنډمهاله، منځمهاله او اوږدمهاله وي. او دغه ستراتیژي چې دوی ټاکي دا د سیمې دغه هیواد د داخلي یا کورنۍ مسایلو، شرایطو او په نړۍ کې د نړۍ په کچه د نړیوال سیاست، نظامی، اقتصادي او سیاسي شرایطو پورې دا تړلې ده. اوس راځو چې روسان سیمه ییز سیاست او سیمه ییز ستراتیژیک اهداف او سیمه ییز ستراتیژیک تومنه. بله. او داغه مقایسه او د افغانستان د غوی غوښتنه چې ستاسو سوال ده څه شی ده؟ روسان د طالبانو د راتګ نه وروسته متغرغر یا نوسانه سیاست غوره کړ او دوی اطمینان نه درلوده چې آیا دوی کولی شي د طالبانو سره یا د امارت سره اړیکې ښې وساتي. هغوی په دې پوهېږي، استخباراتي کړۍ لري چې امارات د امریکا سره په تعامل کې
د امریکا سره د یو قرارداد باندې او د امریکا سره په هم نظر تو باندې او د زینو اهدافو او د زینو ګټو د تفاضلاتو په نتیجه کې امارات جوړ شو ده. نو دوی شک او تردید درلوده، مگر کله چې امارات راغی امارات دا ثابت کړه چې امارات یو مستقل افغانستان دی، دا د افغانستان نمایندگی کوي. نو روسانو ته اوس اطمینان پیدا شو. اوس روسان څه غواړي د افغانستانه؟ یو، روسان په افغانستان کې بشپړ امنیت غواړي. دوم، روسان غواړي چې د افغانستان نه یا د افغانستان د خاورې نه د مرکزی آسیا په ضد باندې توطیې او ترهګریز عملیات ونیسي. دریم، چې ډیر اهمه د دوی دپاره د افغانستان جیوپولیتیک او جیو ترانزیت او جیو اکانومیک خاوره ده، چې د دغې خاورې نه دوی غواړي په سیمه ییزه توګه پریده چې دغه اجازه راکړې تکمیل کړم. درګرځم درګرځم ویال صاحب، هم به تاسو سره بحث دمه درکړو وخت لرو. اندر صاحب، ښاغلی ویال صاحب ځینې موارد ته اشاره درلودله چې روسان د اسلامي امارات سره کوم اهداف درلودل چې دوی د تشریح په حال کې ول. یو ویلي چې روسان په افغانستان کې د بشپړ امنیت غوښتونکي دي. د دوی دریځونو ته په کتو، د دوی تاریخ ته په کتو، آیا روسان په افغانستان کې د بشپړ امنیت غوښتونکي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اغلی وسیم عزیز، تاسو ته ستاسو د خبرونې قدرمنو میلمنو او خپلو ټولو درنو هیوادوالو ته سلامونه او نیکهیلې وړاندې کوم. ګورې، په روسیه کې اوس یو داسې حالت ده چې مخامخ د غربي نړۍ سره په توده جګړه کې ده. کله چې په اوکراین حمله وکړه، وروسته له دې نه موږ شاهدان یو چې نړۍ په ډېرو برخو کې ډېرې نوې اس خبرې او نظامی سیاسي جنجالونه ستونزې را منځته شوي دي. تازه چې امریکا، کاناډا، چک او آلمان کوم لرې توغندي ویشتونکي راکټونه اوکراین ته ورکړل او دا اعلان وکړل چې دا د اوکراین حق ده چې په روسیه باندې یا په بل هیواد باندې استعمال کړي. نو د روسیې ولسمشر پوتین هم په تېره ورځ اعلان وکړ چې که چیرې په دغه راکټونو باندې اوکراین عمل وکړي او زموږ خاورې ته راوتوغوي، نو روسیه به محرامه کې نه ني. د ډېرو نورو هیوادونو، یعنې د اروپایي هیوادونو هغه ستراتیژیک اهداف به په نښه کړي. هماغه علت و چې د چین او د شمالي کوریا د دفاع وزیرانو د روسیې نه ملاتړ وکړ او چین هم وویلې چې موږ به څومره چې لویې وسلې دي د روسیې په اختیار کې به یې ورکړو. نو داسې ښکاري چې روسیه له دغه څرګندونو سره غواړي خپل دوستان پیدا کړي، یعنی د چین شاوخوا هیوادونه، د روسیې او د ایران چې دوی ګډ نږدې ملګري دي سره، دوی غواړي یوه تصفیه راولي. ځکه واضح خبره ده چې دا جنګ لویږي او دا جنګ به ترکیه او آذربایجان خوا ته ځي. نو د افغانستان اسلامي امارت ډېر یو ښه دریځ نیولی ده، هیڅ هیواد هم خپل استخباراتي شبکې نه افشا کوي او نه وایي چې زموږ د خاورې چا ته تعدید ده. خو په افغانستان کې داسې وضعیت ده چې طالبانو ډېر ښه سیاست نیولی د غربیانو د شرقیانو مقابل کې، د افغانستان د بېطرفۍ لپاره او د افغانستان د هغه پخوانی چې غیر مصدق و د هغه سیاست لپاره ډېر ښه کړنې کوي. او روسان هم اوس په دې مطمئن شوي دي سره د چینانو پخوا یې شک درلود چې دا څلوېښت میلیونه ډالر هرې هفتې کې راځي د امریکا لخوا، دا د دوی سره کوم پټه معامله نه وي. اوس پوه شول چې دا پیسې امریکا په خپلو هغه د ملل متحد یا د ملګرو ملتونو په برخو کې مصرفوي. د دوی اطمینان کاملا راغلی. تاسو ولیدل چې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاریوف اعلان وکړ چې موږ به له دوی سره ډېرې نږدې اړیکې پیدا کړو، په رسمیت وپېژنو. هغه چارواکي چې په تور لیست کې دي هغه به له لیسته باسو. خو بیا هم غواړي دا لړۍ ثابته کړي. تاسو به وګورئ له کوم اطمینان چې د افغانستان اسلامي امارت ورکړی، دا به پاکستان او داسې نور هیوادونه د چین شاوخوا لکه منګولیا، همداسې د ایران شاوخوا، عراق، سوریه، دا ټول هیوادونه به اطمینان ورکوي او د روسیې اطمینان به حاصلېږي. نو ځکه خو روسیه دغسې څرګندونې تازه د وزیر د دفاع وزیر هم وکړي. دوی په ډېر یو داسې حالت کې دي چې په مخامخ جګړه کې دي په اروپایي هیوادو کې، شاوخوا چې د روسیې پراته دي، یوازې سویډن د
او فنلاین اعلان کړي چې موږ د ناتو سره نو ډېر وادونه کوشش کوي چې د روسیې سره ودرېږي. دغه موضوعات دي چې د روسیې د دفاع وزیر یو ځل بیا داسې اعلان کړی تر هغو د افغانستان د اسلامي امارت دریز کاره کې. خو ډېره ښه خبره ده چې د اسلامي امارت دریز د افغانانو او د سیمې او د نړۍ په ګټه تمامېدای شي. بېطرفي اختیارول زموږ ډېره په ګټه ده. مننه مننه، بیا تاسو ته درګرځم. تر اوریدونکو سم زو دمې ته تر دمې وروسته راګرځو. د بحث دوام ته خراغلاست. درنو لیدونکو د بحث دوام ته د بحث په دوام کې را سره قدرمن میلمانه شته دي او بحث به ادامه ورکړو. دانشمن صاحب، وړاندې ښاغلي اندر صاحب اشاره درلودله چې د دغې هیوادونو په مقابل کې باید د اسلامي امارات دریز بې طرفه نه پاتې شي. دا چې اسلامي امارات څه ډول دریز باید غوره کړي تر څو د دغې هیوادونو په مقابل کې یا کوم اهداف چې دغې هیوادونه د افغانستان د روان وضعیت سره باندې درلودلی شي، آیا په بې طرفه شکل باندې موږ کولی شو ځان د دغې د اهدافو څخه باخبر کړو؟ که نه، دلته اسلامي امارات ته وخت نا وخت دخالت او مداخلې ته اړتیا پیدا کېدلی شي. دلته اصلي موضوع دا ده چې د نړۍ دوه قطبي کېدو خوا ته روانه ده. نړۍ دوه قطبي کېږي، نو په دې کې موږ ته ضرور هم دا ده چې موږ خپله بېطرفي وساتو، ځکه دا که چېرته موږ په طرف کې واقع کېږو نو دا موږ ته په تاوان تمامېدلی شي. موږ د ابرقدرتونو ترمنځ د سیالۍ په میدان بدلېدلی شو، ځکه افغانستان داسې په جغرافیوي موقعیت لري چې امریکا ډېر کوشش کوي چې دا د روسیې دپاره دلته یوه جګړه رامنځته کړي، او د روسیې اهداف، د چین اهداف، د ایران اهداف دغه په دې سیمه کې تر تهدید لاندې ونیسي. نو یوازینی ساحه چې دوی ته په کار دی هغه افغانستان دی. نو دا چې موږ څنګه کولی شو چې بېطرفه پاتې شو او خپل دغه تعادل برقراره وساتو، نو دغه موضوعات ټول راګرځي زموږ په داخلي سیاسي ډیالوګ پورې، چې زموږ په هیواد کې دننه داسې یو سیاسي اجماع رامنځته کړو چې د هغې په اساس سره زموږ ټولې هغه مسئلې چې هغه دایمن دپاره نه دي حل شوي هغه په دې کې حل کړلی شي. نو دا ضرور دا دی چې د زموږ اوسني واکداران په دې باندې کار وکړي او په دې باندې پوه شي چې څنګه کولی شو هغه مخالفان چې زموږ د هغه نه بهر دي، د هیواد نه بهر دي او سیاسي مخالفتونه وخت نه وخت څرګندوي، هغه د خپل ځان دپاره د خپلو مخالفتونو د دایې د مخطبول دپاره دوی څه کوي، لابیګری کوي په نړیوال میدان باندې. نو هغه باید د کور دننه راشي، یوې سیاسي ډیالوګ ته سره داخل شو او دغه خپلې ستونزې دا په بهر کې ونه لټوو. که چېرته په قطر کې یا په نورو هیوادونو کې یا په روسیې کې د افغانستان په اړه کومې غونډې جوړیږي، دا د نورو ابرقدرتونو دپاره د خطر زنګ په شکل سره بللی کیږي. نو په کار دا دی چې موږ خپلې ستونزې په خپله د کور دننه حل کړو. هغه مسائل چې د کور دننه حل شي نو بیا به زموږ تعادل هم ساتل شوی وي او زموږ دغه دولت به هم دائم کې د مشکلاتو نه خلاص شوی وي. دا چې موږ هر وخت دپاره له مشکل نه خلاص شوي نه یو په نړۍ کې، که د افغانستان په اړه د بوند کوم هغه وده تر هوا ګوره ناکامه شوه، که د دوهې تر حدا که په اسلام آباد کې جوړې شوې وي، که په نورو هیوادونو کې د افغانستان په اړه کومې غونډې جوړې شوې دي، هغه موږ ته توان رسولی، ځکه په هغو غونډو باندې اثر لرونکي عوامل موجود وي. د هغوی اثر لرونکو عواملو له جملې څخه یو دا کیدلی شي کومې غونډې چې د امریکا په متحدینو کې هغو هیوادونو کې جوړیږي هغه د روسیې نه خوښیږي، علاقه نه ورسره پیدا کوي. که د روسیې په خوا کې جوړیږي هغه سره امریکا علاقه نه پیدا کوي. نو په کار دا دی چې موږ د کور دننه خپل مسایل په خپله حل کړو، نو بیا به موږ په نړۍ کې تعادل ساتلی وي. هغه سیاسي مخالفان چې هغه د ځان د خپلې دایې د مخطبولو دپاره په نړیوال بازار کې دوی څه کوي، ځانونه مطرح کړي دي، هغه به هم د کور دننه مسایل حل شوي وي. هغه بهرنی کوم فکتورونه چې افغانستان ته متوجه دي هغه فکتورونه به هم دفه کړي وي. مننه ویال صاحب، سیمه ایز رقابتونه پر افغانستان باندې څومره منفي اغېز پرېښی دی؟ بی بی که اجازه راکړئ چې زه دغه د روسیې کوم پوښتنه چې ستاسو د روسیې په هکله وکړه چې افغانستان څه غواړي، زه به ډېر لنډ تشریح کړم.
اول خو ما تاسو ته وویل چې افغانستان کې په اوسنۍ شرایطو کې روسان امنیت غواړي، او دلیل دا ده چې دوی د مرکزی آسیا د ناامنۍ نه ویره لري، او که چېرته په افغانستان کې امن وي، ما خو تاسو ته مخکې وویل دا استخباراتي لوبې دي، دوی پوهېږي چې د دوی رقیبان غواړي چې په مرکزی آسیا کې یو وخت کنن نه سبا که سبا نه بل سبا داسې حالات رامنځته کړي چې روسان په هغه کې درګیر شي، ځکه چې روسان تر ډیری پورې زه فکر کوم چې د اوکراین جنگ وړي او غربیان بایلي، نو دلته امریکې ته ډېر ستره ضربه واردېږي، غربیانو ته ډېر ستره ضربه واردېږي. په دې اساس باندې په دغه شرایطو کې روسان په افغانستان کې امنیت غواړي، سره د دې چې د تاریخ په اوږدو کې روسانو موږ سره ډېره جفا کړې ده، دغه د خلقیانو پرچمیانو راوستل، بیا کودتا او دغه یرغل، او هغه خپله ببره کارمل آخرنۍ ورځو کې وویلې چې روسان مونږ وغولولو او روسان نو باندې مونږ اشتباه وکړه چې مونږ اتکا کړې ده. امیر عبدالرحمن خان خپل زامنو ته په سراج التواریخ کې لیکي چې په روسانو باندې اعتماد ونه کړي. تاریخي پس منظر ښه نه ده، مګر ما تاسو ته عرض وکړ چې د شرایطو سره سم په زماني مقطع کې زبرواکونه خپل اهداف ټاکي. یو امنیت ده، دوم دا لنډ لنډ تاسو ته وایم، د افغانستان سره سیاسي او ډیپلوماتیک ښې اړیکې، دریم د افغانستان سره اقتصادي او تجارتي اړیکې، څلورم د افغانستان له طریقه مرکزی آسیا د هندوستان او جنوب شرق آسیا سره او د آسیا سره او هندوستان سره او د غیز نه د خلیج سره او د خلیج نه ترکیه سره او ترکیه د اروپا سره، د افغانستان د دغه ترانزیت زړه ده، مرکز ده او د افغانستان په لاس کې ده، دغه د روسانو لپاره په دغه شرایطو کې ډیر مهم ده. او بیا آخرنۍ خبره زه لنډ وایم، ډیر شیان هغوی غواړي، هغه دا ده چې افغانستان د سیالانو او رقیبانو په لمن کې پرېنیوزي چې هغه امریکا ده، او دوی د دې نه ډار لري. اوس ستاسو دغه اوسنی سوال په برخه کې ستاسو ویل روسان په سیمه ییز توګه بله ما خو همدغه د افغانستان یو دغه جیو ترانزیت ده، افغانستان مقناطیسی اقتصادي پوتنسیال لري چې همیشه نه یوازې د سیمې د نړۍ د زبرواکونو د پاملرنې وړ سوی ده، او همدغه علت ده چې موږ همیشه د یرغلګرو استعمارګرو د یرغل لاندې راغلي یو. اوس په سیمه ییزه سطحه باندې ایران یو پالیسی لري د افغانستان پکله د خپلو اهدافو په مطابق، ایران بل لري، تاجکستان بل لري، روسیه بل لري، مرکزی آسیا نور هیوادونه، خو په ټوله کې غیر د پاکستان او ایران او تاجکستان نور دغه ټول غواړي چې په افغانستان کې بشپړ امنیت وي، په افغانستان کې باید دوی سیاسي او ډیپلوماتیک روابط ولري، اقتصادي روابط ولري، نه غواړي افغانستان نه غواړي چې د سیمه ایزو رقابتونو میدان وګرځي او افغانان د قرباني ورکړي. مانا نه ژوندی سي اندر سپ د روسیې دفاع وزیر ردا کړ چې افغانستان د منځنۍ آسیا د بې ثباتۍ اصلي سرچینه ده. سیمه کې که د منځنۍ آسیا ده که مرکزی آسیا ده د بې ثباتۍ اصلي سرچینه یې څوک ده؟ هغه څه چې افغانستان په کراتو ردوي چې ګواکې افغانستان څخه هېڅ ډول ګواښ نه دی پېښ شوی، ولې برعکس اوس یې روسیه سرچینه بولي؟ ډېره مننه کومه غلی امزی. روسان خپله یو ډېر ښه متل لري، زه وایي په روسي وایم ځکه چې زمونږ رسنۍ دوی ډېر ښه تعقیبوي، بیا به یې معنا کړم، وایي ایتا کاشه کتوری من کوشیم ویګتوری، دغه الوا چې اوس موږ خرو دا جنجالونه د 50 کاله وینو، دغه الوا موږ ته دوی پخه کړې وه. سرچینه یې همدا روسانو، خو په هر حال اوس په افغانستان کې یو ډېر قوي امنیت ده، د افغانستان اوسنی حکومت په جار سره ټولو د سیمې او ګاونډیو هیوادو ته نړیوالو ته نارې وهي، اعلامیې خپروي چې د افغانستان خاوره د هیچا په ضد نه استعمالیږي، او موږ یې په دې وروستیو کې شاهدان یو چې په مسکو کې کومه حمله چې هغه کنسرت کې وشوه هغه هم د افغانانو لاس نه و پکې، او کومې چې په ایران کې وشوه په هغه کې هم د افغانانو لاس نه و. نو نړۍ دا یا دغه زبرځواکونه د روسیې په ګډون ولې په لوی لاس افغانستان ته
د یو دشت افغان او د دشتګر یواد یا خلکو نوم کی په افغانستان کې روس له پنځه کلو یو امنیت راغلی دی. مونږ پوهیږو چې زموږ په کور کې کورنۍ ستونزې شته، طالبان ځینې هغه شرایط چې افغانان یې غواړي او نړیوالې غواړي تر اوسه یې غاړه نه ده ورټیږي، ولیکن د امنیت په برخه کې ډېر بریالي دي او ګاونډیان باید اعتماد وکړي پر ځای د دې چې پروپاګند وکړي، د دروغو بوتانونو تهمتونه وکړي، د دوستۍ لاس یې ورکړي. لکه د روسیې د بهرنیو چارو وزیر چې ویلي چې طالبان یو مذهبي او قوي قوت ده، موږ باید ورسره جوړ راسو. په افغانستان کې افغانان هم جګړه نه غواړي او ځینې مختورې تش په نامه ځان ته لیډران وایي هغه ټول په باره کې ناستې هسې نه دي، هغوی د خپلو خو دغه مسله اندرسې باید روسیې تر نورو هیوادونو څومره ښه اغېز کړی وای، ښه باید جذب کړی وای چې د افغانستان خاوره د هېڅ هېواد پر ضد باندې نه کارول کېږي. هغه څه چې دوی د دې دا کوي چې ګواکې اسلامي امارات سره اړیکې مخې دي نظیم پاتې کېدلی ساته ته دې تاظر شوي چې باید د دوی د غړو نومونه له تورله څخه دې لرې سي. ولې بیا دغه ډول یو څرګندونه کوي فکر نه کوي چې ډېر زیات په تقابل کې بیا دغه دریځې پاتې کېدلی سي؟ ګورې، زه خو روسیې خبرونه هم تعقیبوم او د نړۍ هم د دور تیرو دورو کې ډیر تغیرات په سیمه کې راغلي په ځانګړي ډول د روسیې پاک لبانې، ځکه خو دور وروسته د هغوی د بهرنیو چارو د وزیر د څرګندونو څخه د دفاع وزیر بله څرګندونه وکړه. دوی غواړي چې نور هم اطمینان حاصل کړي، چې تشویش نور هم راپسي د افغانستان لوري، ځکه د افغانستان لوري که چیرې دوی ته کوم ستونزه پیدا کېږي مرکزي اسیا هیوادو ته، دا په دې معنی چې په مسکو کې ستونزې پیدا دي او مسکو هسې شروع کړي دي، چین هسې شروع کړي، ایران هسې شروع کړي دي، شاوخوا خپلو ګاونډیانو سره وغږېږي اطمینان واخلي. نو د افغانستان په هکله چې کوم تشویشونه درلودل اکثره رفع شوي، پوهېږي چې طالبانو یو ښه متوازن سیاست غوره کړی ده او ستونزې نشته. خو بیا یې هم دغه اعلان وکړ تر څو نور هېوادونه، حتی په مخکې مې ویلي پاکستان او همداسې نور شاوخوا هېوادونه وړاندې به د مرکزي آسیا نه د جنوبي آسیا خواته ځي، دوی به هم اطمینان ورکړي. دلته بیا یادونه کومه د ښاغلي میلمه چې وویلې، استاد وویلې چې امریکا به هېڅکله هم ونه مني چې د اوکراین جګړه بایلي. نو د دې لپاره ډېرې هلې ځلې روانې دي، کوښښونه روان دي چې دغه د اوکراین جګړه ډېره پراخه کېدای شي. د همدې لپاره د روسیې د دفاع وزیر داسې څرګندونې کړي، کنه په حقیقت کې اسلامي امارت یو ډېر ښه بېطرفانه دریځ نیولی ده. دلته امنیت شته او که چیرې بیا د سیمې هېوادونه زموږ ګاونډیان په لوی لاس تهمت کوي چې دلته ترهګر دي او افغانستان نه خطر ده، بیا به خامخا دلته خطرونه پیدا کېږي او دوی به په لوی لاسدوی په ګټه نه وي. بله، نظر به مو راواخلو انشاءالله. بس ټولو استاد تاسو ته درګرځم. رښتیا هم که ثبات د روسیې لپاره مهمه وي، د نړۍ لپاره مهمه، د سیمه ییز اتصال او د سیمې د امنیت لپاره باید کار وسي. کوم هېوادونه ډېر زیات مسؤل کېدلی سي؟ خپله د سیمې هېوادونه په نړیواله کچه کې نه، همدغه هېوادونه چې ډېر زیات ښکېل دي او د ثبات غوښتنې کې پاتې شوي دي، دوی باید کار وکړي. مهمه دا ده چې د دې ثبات د سیمې د ثبات د ساتلو دپاره روسیا لومړی سر کې ده او د هغه شاوخوا کوم هېوادونه چې دي په دې کې باید د روسیې ضد نظریات نه وي موجود او دغلته په سیاسي مشترکاتو باندې خبرې وشي او بل مشترکې ګټې باید تعریف شي. زموږ هېواد هم په دې کې اولیت لري چې باید د سیمې هېوادونو سره له تاجکستان، ازبکستان، قزاقستان، له پاکستان او ایران او هند او چین د هیوادونو سره څنګه خپل مشترک اقتصادي ګټې د تعریف کې ترسو دغه ګټې د ترلاسه کولو د پاره بیا بهرنۍ پالیسي تعین شي. نو کله چې دغه مشترکات دغه ګټې په سیمه کې رامنځته شوي او تعریف شولې، نو بیا په هغه نتیجه کې د اتصال، سیمه ییز اتصال رامنځته کیږي او بیا هر هیواد د خپلو ګټو د خپلو تجارتي
مسائلو د حفظ لپاره څه کوي، نه غواړي چې خپلو نږدې هیوادونو کې دوی څه ولري، داسې جنګونه او یا ناامنۍ دوی هغلته تحمل کړلی شي، بلکې بیا به په ګډه سره د خپلو ګټو د حفظ په خاطر سره چې هغلته د دوی ګټې وساتلی شي د ټولې سیمې په اړه به د دوی اتفاق د نظر موجود وي. دا چې اوس سره پاشل شوي یا ویشل شوي دي او دغه وخت او نوخت یو بل ته ستونزې پیدا کوي، د اساسي مسله دا دی چې د دوو هیوادونو ترمنځ هغه کومې اقتصادي ګټې چې دي هغو مشترکاتو باندې ډیر عمیق او ژور بحث نه دی ترسره شوی. په کار دا دی چې زموږ اوسنی دولت دغه خپلې مشترکې ګټې تعریف کړي او هغه ارزښت چې افغانستان یې په سیمه کې لري او په کار دی اړین دی چې موږ بیرته هغه ارزښت ترلاسه کړو، د هغه ته د رسېدو دپاره باید د سیمې له هیوادونو سره یو اتفاقي نظر وشي، سیاسي او اقتصادي ګټې ورسره شریکې شي، د دې مشترکاتو په اساس سره به د نورو زبرځواکو هیوادونو لاس له سیمې نه کته شي او دلته به بیا دغه ترلاسه شوی امن به قایم او دایم پاتې شي. سیمی د ثبات په برخه کې د سیمې ودونو تعریف او آنت له اسلامي اماراته د ثبات راوصل په برخه کې څه دی؟ بی بی مخکې د دې چې دا سوال ځواب کړم، زه د اندړ صاحب نه ډېر عفه غواړم چې ما ورته سلام ونه کړم. ما فکر نه کوم چې په اوله کې چې دی په پروګرام کې ده. اندړ صاحب، زموږ بغلانی وطندار ته زه ډېر سلام او درناوی وړاندې کوم. او په سیمه کې امنیت د ټولو لپاره مهم ده، ځکه چې په افغانستان کې امنیت قائم وي په دغه سیمه کې به امنیت قائم وي. که په افغانستان کې امنیت وي په مسکو کې به امنیت وي، که په افغانستان کې امنیت وي چې دی الحمدلله په تهران کې به امنیت وي، که په افغانستان کې امنیت وي په بیجنګ کې به امنیت وي، که په افغانستان کې امنیت وي په تهران او په اسلام آباد کې به امنیت وي. دا زموږ مشترکات دي د سیمې سره. دا یو دوم مشترکات چې موږ د سیمې سره لرو ګډ اقتصادي بازار ده. که چیرته موږ دغه ګډ اقتصادي بازار ته وده ورکړو، موږ نه یوازې افغانان بلکې دغه سیمه اقتصادي وده کوي او اقتصاد پیاوړی کیږي. درېیمه مسله دا ده چې دوی کولی شي که سیمه ییز روابط سره سم کړي او دا خپل مشترکات سره نږدې کړي، موږ د شرق او غرب ترمنځ یو حایل ګرځېدلی شو چې دا ډېره اهمه ده. نور د فوټبال توپ نه ګرځېږو په سیاسي میدان کې چې روسیه مو امریکا ته او امریکا مو روسیې ته راوغورځوي او هغوی په موږ باندې سیاسي لوبې وکړي. څلورمه مسله چې ډېره مهمه ده، د افغانستان ګوره هغه علامه اقبال وایي چې آسیا یک پیکر آب و گل است، ملت افغان در آن پیکر دل است، از کشاد او کشاد آسیاست، از فساد او فساد آسیاست. گوره دا سل کال تقریبا مخکې دا خبره کړې ده، مگر دا ثابتیږي چې افغانستان د سیمې سچ د نړۍ د امنیت دپاره ډیر مفید واقع کیدلی شي چې دلته امنیت وي. بی بی یو شی بل تاسو ته زارزو کړم چې دغه د ایران سفیر، بخښنه غواړم، بهرنۍ چارو وزیر چې پاکستان ته لاړ، که تاسو توجه کړئ هغه د بهرنیو چارو وزیر د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ته وویلی چې که په افغانستان کې امنیت او ثبات وي نو په ټوله سیمه کې به امنیت او ثبات وي. مګر د پاکستان منافق بهرنیو چارو وزیر هغه داسې څرګندونه وکړه، په یو ډېر ډیپلوماتیکه لهجه یې وویلی، که چیرته په سیمه کې امنیت وي نو په افغانستان کې به امنیت وي. دا په دې معنا ده چې د افغانستان امنیت زموږ په لاس کې ده. افغانستان غواړي دوی پاکستان غواړي چې د خپل کنټرول لاندې ونیسي، مګر دا فکر کوم نور د دې دغه اکسپایر شوی ده. بی بی ډېره زیاته مننه اندړ صاحب، د سیمې د ثبات په برخه کې اسلامي امارات څومره خپل مسؤلیت سرته رسولی دی؟ که مسؤلیت دلته سرته رسېدلی، بیا خپله د سیمې د ودونو رود ثبات په برخه کې څومره مهم دی؟ مننه کومه، نه یوازې اسلامي امارات بلکې ټول افغانان په خپل هېواد کې د تلپاتې سولې او د دایمي امنیت غوښتونکي دي. دا زموږ خراب ګاونډیان دي او د نړۍ زبرځواکونه دي. زه له درنو مېلمنو نه ډېر ښه مننه کومه، دوی ډېر ښه سکندر، خو
نړۍ کوشش نه کوي چې په افغانستان کې امنیت وي. ځینې ډېر داسې کړۍ وي استخباراتي شبکې شته چې په لوی لاس غواړي په سیمه کې جګړې پېښې کړي، په جګړو کې ګټه ده او افغانستان ته هم جګړې راولي. دا لکه تاسو ویلي، اسلامي امارت باید نور مهارتونه په کار واچوي. داخلي سیاست هم باید د افغانانو په خوا کوي او بهرنی سیاست لا قوي کړي، تر هغو موږ د دغسې توتیو د سړو د ګرمو جګړو د نیابتي جګړو ښکار نه شو. ځکه دوی دغه زبرځواکونه زموږ دوستان نه دي، هغوی خپلې ملي ګټې ته ګوري. کیدای شي په یو ساعت کې هم د دوی دریځ د افغانستان په هکله بدلون ومومي. دا موږ یو چې موږ د خپل هېواد د دایمي سولې ثبات لپاره باید ښه موقف ولرو او همداسې د سیمې سره خپل بهرنی سیاست شریک کړو، تر هغو موږ د دوی د دغه سیالوی کار نه شو چې اوس په ډېره جدي توګه د شرقي او غربي بلاک سیالۍ سره روانه ده. په دې کې ډېر هېوادونه یو خواته شوي دي، یا د غرب خواته او یا هم د شرق خواته. زموږ لپاره د بې طرفۍ سیاست ډېر غوره دی او په دې باندې باید اتکا وکړو. تا اسلامي امارت باید په کور دننه کې هم لکه نور دوستان ویلي ډېر ژر داسې مثبت ګامونه واخلي، تر هغو افغانان لکه د پخوا په شان د نورو زبرځواکونو غلامي ته غاړه کېنري او د خپل حکومت په ضد هغه تخریبي کړنې شروع نه کړي. ډېره مننه ژوندي اوسه درنو مېلمنو، دا چې موږ سره مو بحث ګډون کوو ښه وخت ولرئ.